بسم الله الرحمن الرحیم. د هرات ملي ټلویزیون درنو قدرمن لیدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. نن پنځنۍ پنجشنبه د 1445 هجري سپوږمیز کال د شعبان میاشتې 4 نیټه ده چې د 1402 هجري لمریز کال د سلواغې میاشتې 26 نیټې سره سمون خوري. په پیل کې وټولو هیوادوالو ته د شوروي اتحاد د استعمارګرو ځواکونو د وتلو کلیزه د افغانستان مجاهد او غیور ملت ته مبارکي وایم. په سر کې د څو خبرونو سرټکي. له افغانستان څخه د پخواني شوروي د سرو لښکرو د وتلو 15مه کلیزه لمانځل، د هرات له دارالعلوم شهید کروخي څخه د حدیث، فقه او قضا او د قرآن کریم د حفظ له دورو څخه 122 فراغت، او له افغانستان څخه د سرو لښکرو د وتلو د کلیزې په مناسبت د افغان ولس د جهادي ارزښتونو پر ساتنې د سیمهییزو مسؤلانو ټینګار. اوس هم ستاسو پام راړوم بشپړ خبرونو ته. له هیواد څخه د پخواني شوروي ځواکونو د وتلو 15مه کلیزه په هرات کې ولمانځل سوه. دغه لمانځ غونډه د هرات ولایت د یو شمېر سیمهییزو مسؤلانو، مجاهدینو، علماو او شاعریانو په شتون کې ترسره سول. د افغانستان د اسلامي امارت سیمهییزو مسؤلانو د مجاهدینو د جهاد او مبارزې ستاینه وکړه او د شوروي لښکرو په وړاندې د دوی لاسته راوړنې د پام وړ ارزښتناکې وبللې. نور حال په چمتو کړی راپور کې. په هرات کې د شوروي پوځ د ماتې او وتلو د 15مې کلیزې په ویاړ غونډه. په دې غونډه کې چې په هرات کې د پخوانی شوروي اتحاد د سرو لښکرو د وتلو د کلیزې په مناسبت جوړه سوې وه، د شوروي د ماتولو لپاره د مجاهدینو لاسته راوړنې د یو شمېر ویناوالو او مسؤلانو لخوا بیاکتنه او ستاینه وسوه. افغانستان ستر جهادي ولایت هرات راغلیو ټولو مجاهدینو ته تبریکي وایم. خوشحاله یو چې نن موږ د خپلې ازادۍ په مناسبت باندې هغه څوک د ولایت په مرکز اطلاعات فرهنګ ریاست کې لرو چې د هغوی په مټ هم د ستر او وحشي دښمن ته ماته ورکړې ده، او دا د موږ لپاره ډېر غټ سعادت ده چې ستاسې نیکونو پلرونو انګریز ته ماته ورکړې وه او تاسې روس ته ماته ورکړه او د تاسې بچیانو امریکا ته ماته ورکړه. په هرات کې سیمهییز مسؤلان وایي چې اسلامي امارت به نور بهرنیانو ته اجازه ورنه کړي چې په دې خاوره کې لاسوهنه وکړي، لکه څنګه چې د انګلستان او روسیې په تعقیب ناټو او لویدیځ هم ناکام شول. اسلامي امارت هم برای انقلاب تجربه تلخ تکرار نشوه و هیچ کس از قماندانا و پسرهای که در نظام قبلی بود اجازه ندادن، هرچند که دنیا کوشش کردن و امام اینکه امارت اسلامی حکومت همشمول ندارد. هدف از حکومت همشمول این بود که بعض همونجا سالارا و پسرها که غلام کشورهای خارجی بودن اونها باید شریک نظام شود. برای خارجی اسلامی امارت تجربه گرفته بود، هیچ کس را اجازه ندادن در نظام امارت اسلامی ولی فقط افرادی که وسیله هستند یا در رتبه پایین بودن و در جنایات دست نداشتن حتما کردن در نظام حکومت تا حدود فضیلت معمولی مدارک کار می‌کرد. خو یو شمېر پخواني مجاهدین له یرغلګرو سره مبارزه د هر افغان دنده ګڼي او وایي چې د دې هیواد خلکو تل له خپلو دیني او فرهنګي ارزښتونو څخه په میړانه دفاع کړې ده.
باز تاریخ تکرار شد. روس‌ها به حریم مقدس ما پا گذاشت. ملت افغانستان جبهه واحد شد، جبهه متحد شد در مقابل روس‌ها. خداوند عزت جهاد، شهادت و هجرت را نصیب ایشان کرد. جمع شهید و جمع مهاجر و جمع ماندن. توفیقات خداوند ایشان عطا کرد تا در راه خدا جهاد کنند. عزت جهاد و شهادت و مهاجرت را نصیب ایشان کرد و در نتیجه پیروزی را نصیب ایشان کرد. د یادونې وړ ده چې په هیواد کې له 9 کلنې جګړې وروسته په 1418 هجري لمریز کال د مرغومې په 26مه د افغانستان پخواني سرې لښکرې ماتې ومنله او له افغانستانه ووتل. په هرات کې د شیخ الاسلام شهید کروخي له دارالعلوم څخه ټول ټال 122 د نبوي احادیثو، حنفي فقه او قضا له دورو څخه د فراغت سندونه ترلاسه کړل. یو شمیر فارغان په خوښۍ سره له نورو ځوانانو غوښتنه کوي چې دیني علوم زده کړي. نور حال په راپور کې. په دارالعلوم شیخ الاسلام شهید کروخي کې د نبوي احادیثو، تجوید او د قرآن کریم د حفظ د دورې څخه د 122 د پګړۍ تړلو مراسم ترسره سول. د دغه دارالعلوم مسؤلین وایي چې له دغه دارالعلوم څخه 22 نارینه او 100 تنه ښځینه زده کوونکو د فراغت سندونه ترلاسه کړي دي. در جشن فراغت جمعی از شاگردان بخش ذکور که همان 14مین جشن فراغت دارالعلوم شیخ الاسلام شهید کروخی می باشد که حدود 22 تن از حافظها و قاری‌ها و بخش فاضلین فارغ می شوند و حدود 100 تن از همشیره ها که همشیره ها در جلسه مستقل در نظر گرفته شده و انشاءالله که الله متعال قبول بفرماید و الله متعال رشد بده. دغه راز علماو او مسؤلینو په دې مراسمو کې وویل چې د دغه دورو فارغانو له دې وروسته خپل مسؤلیت پیل کړی او باید د دیني لارښوونو په ورکولو سره خپل ملت ته خدمت وکړي. نو محترم فاضلانو یا محترم علماء کرامو، موږ او تاسې چې نن هغه مدرسې ته ځانونه منصوبوو چې هغه دیوبند مدرسه ده، موږ او تاسې ځانونه دیوبندي علما بولو. د دیوبندي علماو هغه په هغه انتصاب باندې چې ځانونه منصوبوو فخر او افتخار کوو، قابل قدر او قابل شرف بولو. این زمین با خیلی از زمینهای دیگر تفاوت دارد. این محفل با محافل دیگر تفاوت دارد. فارغ التحصیلان این حوزه عزیزان دل من باید بدانند، جوانان این ولسوالی کروخ باید بدانند تفاوت عمده شما با دیگران این است که شما قبل از چند قرن، 3 قرن حدوداً و حتی قبل از اون، منطقه شما و این ولسوالی شما و این مکانی که شما حضور دارید اینجا میزبانان اولیاء الله بوده است. د دغه دورو یو شمیر فارغان په خوښۍ سره وایي چې ځوانان دي د دیني علومو په زده کړه کې ډیره هڅه وکړي. پیام برای جوانایی است که وقت خود بیهوده تیر نکنن و بیان کلام الله سبحانه و تعالی را یاد بگیرن و تمام علوم اسلامی یاد بگیرن. دوره حدیث که در این مدرسه مبارک شروع شد، از این دوره مبارک هم بهره بگیرم و به این دوره شرکت کردم و الحمدلله احادیث مطهر پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و سلم به اندازه توان از پیش اساتید بزرگوار خود فرا گرفتم. دا په داسې حال کې ده چې هرات وخت پر وخت د قرائت، حفظ او حدیثو د دورو د فراغت د مراسمو شاهد دی. په ورته وخت کې د سلواغې میاشتې د 26مې نیټې په رارسېدو چې له افغانستان څخه د پخواني شوروي د سرو لښکرو د وتلو له کلیزې سره برابره ده، د هرات ولایت د سیمې ادارې مسؤلان وایي چې د استعماري هیوادونو په وړاندې د جهاد ترمنځ توپیر نسته. دغه مسؤلان اوس هم وایي چې د افغانستان د میړني او مسلمان ولس په مرسته او همکارۍ په هیواد کې 3 ښکېلاکګرو امپراتورۍ لکه انګلستان، پخواني شوروي اتحاد او امریکا ته ماته ورکړې ده.
یو شمیر پخواني جهادي څیرې هم وایي چې د افغانانو یووالی، پیوستون او پر الله جل جلاله د افغانانو ټینګ باور د بهرنیانو د یرغل په وړاندې د دوی د بریالیتوب راز دی. نور حال په چمتو کړي راپور کې. د سلواغې میاشتې 26 له افغانستان څخه د شوروي اتحاد د سرو لښکرو د وتلو له کلیزې سره برابره ده. له 9 کلونو وژنو او وینو تویولو وروسته بالاخره د پخواني شوروي ځواکونو په 1918 لمریز کال کې له افغانستان څخه ووتل او ډېره تباهي شاته پرېښوده. د هرات ولایت د سیمې ادارې مسؤلان وایي چې د افغانستان مجاهد ولس د پخواني شوروي د استعمار په وړاندې مبارزه وکړه او د زرګونو شهیدانو او معلولینو په ورکولو سره له هیواده وشړل. لکه څنګه چې تاسو خبر یاست کال 1958 کې د وخت شوروي اتحاد سرو لښکرو پر افغانستان باندې یرغل وکاوه. د 9 کلونو په دوران کې دلته بې شمېره وحشتونه وکړل. په زرګونو افغانان یې په شهادت باندې ورسول. په میلیونونو کډوالیو مهاجرتوب ته اړ شوه. په فولنې مرغه د افغانستان د مسلمان او مجاهد ولس د قربانیو له برکته دوی بالاخره 26 د دلوي باندې اړ شول چې د هېواد څخه په ډېر شرماوره توګه باندې شکست وخوري، وتښتي. دغه مسؤلان اوس هم وایي چې د پخوانیو او اوسنیو مجاهدینو ترمنځ هیڅ توپیر نسته او هر یو یې د هیواد په وړاندې خپل مسؤلیت ادا کړی دی. دواړه یرغلګر وو، دواړو یو آزاد هیواد اشغال کړی و. د شوروي اتحاد د جهاد په دوران کې تر ډیره پورې مجاهدینو خارجي پشتوانه لرل، مرستې او کومکونه ورسره کېدل. خو د اسلامي امارت چې تیر 20 کلونه د امریکا د اشغال په خلاف باندې جګړه پر مخ بیول، هیڅ یوه خارجي پشتوانه نه وه ورسره، مرستې او کومکونه نه وه ورسره. یوازې د افغانستان د مسلمان ملت او هم دا ډول کېدلی چې د نړۍ په نورو برخو کې د مسلمانانو دعاوې ورسره ملګرې وي. امریکا هم د شوروي اتحاد د یرغلګرو په ډول باندې بالاخره اړ سو، مجبور سو چې د هېواد څخه پښې سپکې کړي. او لکه څنګه چې شوروي دلته بې شمېره اسلحې او مهمات د غنیمت په توګه ځینې پاتې سول، همدا ډول د امریکایانو څخه هم میلیاردونو روپو په اندازه باندې اسلحې د افغانستان اسلامي امارت او مجاهدینو ته د غنیمت په توګه پاتې سوې. له بلې خوا یو پخوانی جهادي شخصیت وایي چې د افغانستان ټول خلک پرته له دې چې قومي، مذهبي او ژبني مسایلو ته په کتو لاسونه سره یو کړه او د پخواني شوروي اتحاد د ځواکونو په وړاندې ودرېدل. بعد از 9 سال و 1 ماه و چند روز ملت بزرگ افغانستان مقابل امپراتوری شرق ایستادگی کردند. با تلفات و خسارات بسیار زیادی که به سرزمین ما رسید، تمام زیربناهای ما از بین رفت. نصف نفوس ملت بزرگ افغانستان یا مهاجر یا به سنگر جهاد یا بالاخره کشته و زخمی و بی خانمان شد. اما بعد از 9 سال الحمدلله این زحمتکشی، جهاد، مبارزه به خاطر دفاع از سرزمین، به خاطر دفاع از جغرافیا، به خاطر دفاع از نوامیس ملی، از افتخارات دینی و اسلامی ما به ثمر نشست. به این روز ارتش سرخ یا بلوک شرق پا به فرار نهاد. اگر سرزمین ما به یک ویرانی مبدل شد، اما کمپ کمونیسم از زمین کشیده شد، درخت تناور کمونیسم از ریشه کنده شد، جسد لنین دفن شد، نصف کره زمین از زیر هیولای ارتش سرخ یا بلوک شرق الحمدلله نجات پیدا کرد. دغه جهادي څیره د خلکو اتحاد او پیوستون او په الله تعالی باندې د هغوی باور هم هغه ټکي ګڼي چې له افغانستان څخه د شوروي سرو لښکرو د ماتې او وتلو لامل سول.
95% ملت بزرگ افغانستان این زحمت را کشیدن، با بای خون خور بلوک شرق را شکست دادن، وطن را به پیروزی رسوندن. خب تا به حال که همون محبت و برادری را اگر چی در داخل ولسوالیا بودیم چی در داخل شهریم، از جناب شیخ صاحب اسلام جار ولی محترم هرات، مسئولینی که در داخل ولسوالیایند، با ما تا حال برخورد بسیار مقبول و شیرینی برادروار بوده. اگر جای مشوری بوده، اگر جای صحبتی بوده، مجاهدین خود دعوت کردن، عزت اینا کردن. بیشتر از این ما از اونها انتظار داریم. د یادولو وړ ده چې په 1458 هجري لمریز کال د مرغومي د میاشتې په 6 نیټه د شوروي اتحاد ځواکونو افغانستان ته داخل سوه او د خپل استعمار په 9 کلنه موده کې د هیواد د مسلمان او مجاهد ولس په وړاندې له هیڅ ډول ظلم څخه ډډه ونه کړه چې بالاخره د 1418 هجري لمریز کال د سلواغې میاشتې په 26 نیټه له هیواده وشړل سوه. محترم لیدونکو، اوس هم ستاسو پام راړوم د سبا ورځ د هوا اټکل. د لوی سشتن تعالی په نامه ګرانو لیدونکو د ما سلامونه ومنئ، شپه مو په خیر. اوس هم پاملرنه وکئ د سبا ورځې د هوا اټکل. جمعه هرات ښار اوریاز الوره درجه 14 تیتای 14، غوریان اوریاز الوره درجه 15 تیتای 14، کروخ اوریاز الوره درجه 18 تیتای 12 او پشتون زرغون اوریاز الوره درجه 21 تیتای 14. اوس هم یو ځل بیا د څو خبرونو سرټکي. له افغانستان څخه د پخواني شوروي د سرو لښکرو د وتلو 15مه کلیزه لمانځل. د هرات له دارالعلوم شهید کروخي څخه د حدیث، فقه او قضا او د قرآن کریم د حفظ له دورو څخه 122 فراغت او له افغانستان څخه د سرو لښکرو د وتلو د کلیزې په مناسبت د افغان ولس د جهادي ارزښتونو پر ساتنې د سیمهیزو مسؤلانو ټینګار. درنو قدرمنو لیدونکو، دا و د نن شپې خبرونه چې ستاسو قدرمنو حضور ته وړاندې سوه. تر بیا مو په لوی څښتن تعالی سپارم.